دا الله رسول فرمایي و زما دی په خدای سره قسم چې ستا خپل ورور غریب دی بېوسه دی بیچاره دی مسکین دی او ته راولاړ سوې دا ستا صدقه و خیرات و زکات و چاته ورکوي و پریدي سړي ته ورکوي د الله رسول فرمایي زما دی په خدای سره قسم یې که دا ستا زکات الله قبول کړي ورې یو صحیح کېده دی یو قبلېده دي صحیح سستا زکات په هغې کې شک نشته هر چاته چې دې ورکوي خو د الله رسول فرمایي په خدای دې زما قسم یې کې ته قبول کړي رسه ولې ستا ورور مجبوره زه به تا ته اسانه مثال درکړم د یو سړي ورور په هسپتال کې پروت دی خدا مکه او یو پردی مسلمان په هسپتال کې پروت دی ته چې دا شپه تېروې یا ته هسپتال پوښتنې لره ورځې ته ورور له ورځې که بل مسلمان لره ورځې ورور لره ورځې که ته بل مسلمان له ورلې او ورور له نه ورلې نو ستا هغه تګ چې ته پرېدي مسلمان له ورلې هغه الله قبلوي نو تا ته خو الله رب العزت خپل ورور در کړی دی خپله خور یې در کړې ده تی لږ خشه ګوره که ما زکات ته ځان دپاره در څه غوښتې یا ما ویل زه مدرسه لرم ما ته زکات راکړه نو به ته یې ویلې چې مولوي صاحب لارې غواړي زه ستا د ورور غم اخستی یم ستا سکه ورور نه دی زه ستا د سکنۍ خور غم اخستی یم چې ته به خپلې خور ته ورکړه ولې ګوره ډېر داسې انسانان شته دی ډېرې روپۍ الله ورکړې دی ماشاءالله ورسره ووایي الحمدلله نو د ده لور په غریب کور کې واده ده عام طور زموږ خلک و خپلې خور و لور ته حق نه ورکوي اوس دا د ده زوم د بل چا مزدور دی نوکر دی او وای ابرز یو زنانه راغلی وه هغې ویل مولوي صاحب داسې مجبور یم ډېر یې وژړل مولوي صاحب که به وغلا ته نه یم مجبوره وغلا ته ډېره در په دره یم ورونه مې هم کروړپتیان دي لرګنۍ مې هم کروړپتیان دي والله العظیم که والخیرات نه غواړم دا زکات ما ته صحیح کېږي چې چا ورور خپلې خور ته زکات ورکړي ما ول که دا د پلار مال نه و بیا و خور ته اول حق د خور دی اول حق د ورور دی ته به اول و خپل ورور ته دا زکات ورکوې شرط دا دی تاودی په بیس سره جلایز دی غریب دی ستا ژوند برابر دی ته به اول و خپلې خور ته زکات ورکوې شرط دا دی چې دی غریب دی دا غریبه ده او ستا ژوند برابر دی اوس ستا زوم دی ولور ته خو زکات نه صحیح کېږي سړی یې ورکړي صحیح د بابا دی ډېر مال دولت الله در کړی دی ته لور ته زکات نسې ورکولی څه چمبه کوې راولاړ سه و دا خپل زوم ته یې ورکړه د اخترې په نامه یې ورکوې د روزمات په نامه یې ورکوې ورته وایه مه چې دا زکات دی خالي په خپل زړه کې دا خبره وکړه چې الله دا زکات دی ستا به زکات ادا سي د لور کور به دې آباد سي ګوره موږ خو ډېر زه دا نه وایم ګوره موږ ډېر بې غیرته یو خور مې د بل د کور و دروازې ته ګوري چې ته یو مټ وړه به راوانستی او ورور و پلار یې په غټو ښایستو بنګلو موټرانو کې ګرځې راسې د لور د کور مخ ته لوی موټر ولاړې وایي څوک راغلی دی وایي پلانی حاجي صاحب راغلی دی ښه دا د پلانی حاجي صاحب څه دی وایي دا په دې کور کې لور واده ده نو دغه لور خو په پلاني کور کې مزدوره ده یا کالي جوړوي یا خلیانې جوړوي یا پټوګان جوړوي یا د چا د کور لوښي ورپرینځي یا د چا د کور کوچنیان ورصفا کوي و لور یې په غریب کور ود سوې ده دغه پلار د حلالیدو وړ نه دی دغه پلار چې سړی راولي غټ جامه مسجد دی پر دا باندې پرې باسي لویه د قصاب چاړه راواخلي پر دا غاړې ورتېره کړي بده خبره ده ستا لور هر ورځ به دې ته چې زموږ همسایګان به د ماښام سالن نه راوستی ستا لور او ته څه کوې ته هغه سړی چې دوه مېلمانه دې راسي پسه ورته حلاله زه خو چې د دې پښتنو سه زما کرکه کېږي لویه بنیادي وجه دا ده چې ستا پر تا چې د چا حق باندې دی هغه نه ورکوې چې څوک پر تا حق لري هغه نه ورکوې د نامو د شهرت د باټو دپاره بیا داسې ترله وتلی یې چې بیا د خلکو دا خیال دی د دې به کورنۍ څومره آبادوي او حال دا دی ستا خور چې دی هغه په زکات ګزاره کوي